السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. قاری صاحب یو پښتنه مې کوله هغه یو ویډ کنه مسلمانېږي خانن مې په یو لایف کې کاته او غیر غلی نه و ها هغه مې نن په یو لایف کې کاته او ډېرې ښکلې خبرې یې کولې وي چې هغه یې ماله ډېره غره کړې وه عدنان نامه یا که نه نو خو مې وایه خدای دې غرق ما کړه نو خو هغه باندې بس خو ما ته پته نشته ډېره ما هغه غواړم معافي غواړم خو هغه مسلمانېږي او ډېر خوشحال شوم او بس کله کله ماله ټایم راکوه الله دا توق کامیاب کړي او ډېر تا نه مې اوس هغه هم وکړه ریکارډ مې نه وکړو پوه شوې سبا به زه په خپله سټورۍ باندې اوچتوم ویډ کې چې پړانګانو ویشتل اوس ها الله مو مرسته خدای مو مرسته. قاری صاحب نه قربان مې کې دغه ښکلې ګیره نه نو I love you. I love you والا چې داسې په ټرینډ روان دی شي که نه په ټوله دنیا کې ډېر په ټرینډ روان دی بس زه خوش وم نه ډېر خوشحال یم کاسات دی I love you. قدرمن سرلوړي قدرمن دا خو مونږ زده که قاري صاحب. څه شي وویل؟ I love you. I love you. I love you. ښه دا ایمان زده کېږي ډېر ګران دی. I love you. معنی یې څه شي؟ تا سره مینه لرم. او خدای دې غرق ما کړه. نو دا خو بیا نه ده ښه. غرق مینوال خیر دا داسې یو لفظ دا قاري صاحب چې دا مور او پلار ته هم خلک استعمالوي هر چاته ورور ته هم استعمالوي خور ته هم استعمالوي او خپلې مینې ته هم استعمالوي هر چاته استعمالوي دا دا لفظ د وسانو د لګن د معنی مې استعمالوي که هغه نه استعمالوي نه هغه وایي چې big love big risk. نو هغه خو big هم او د اړمان چې نه استعمالوي بیا کس او دا ته نن ما ته قاري صاحب ګیله درېدلې او مالدا هغه یو کابل کې یو نیولی ده دا ټیک ټاک ټایم دا خلکو ویډیوګانې پې کړي دي چې دا د پلار فاتحې ته څه دا ولې نیولي او دا په کوم دین کې روا دي ما فکر کوه چې په دغه باندې هم خلکو ویډیوګانې ډک کړي دي خو دا یاسین جان دی بس هغه ما ګیله ختمه کړم زه د اسلام د دین غمخوار هم ستا که نو هغه باندې ډېر ګیلهمن وم زه په د مو خبرې په داسې رزیلو خبیثو باندې په کار نه دي په داسې خلقو باندې خبرې نه دي په کار ښه دا به هر یو انشاءالله په خپله سزا باندې رسیږي چې چا د پښتنو عزت خراب کړی ده چا د پښتنو عزت ته صدمه رسولې ده چا پښتانه بې عزته کړي دي او چا همدغه د په خدای قسم یعنی په والله بالله ثم تالله دا خو لا موږ ښیو چې د مؤمنان مسلمانان را سره ملګري دي د دې ډومتوبه ډېر یعنی ډېر ورپام کېږي نه دلته د دین یوه مسله زده کړم ډېر شی د سیرت د موږ شروع ده الحمدلله او بل دغه 1500 مسلمانان یاست د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت 14 خپرونې الحمدلله ټولې درته نشر سوي دي د نبی علیه السلام تر اول نکاح پورې را رسېدلي یو نو نور د ټول د نبی علیه السلام سیرت به درته راځي د المؤمن دارالحفاظ یوټیوب پاڼه کې ټول درته نشر کېږي ښه هلته ترتیب هم درته معلوم ده او چې هر څوک یې ګوري هلته یې کتلی سي الله دې ټولو ته عظیم اجر درکړي نو در سره نشروي یم در سره نشر یې کړي ډېرو مؤمنانو ته در سره ورسوی ویډیوګانې ورباندې جوړې کړي چې دغه سیرت دلته په دغه پاڼه کې کتلی سي ډېره فایده به درته وکړي د ما دپاره نه د خپل پیغمبر د سیرت د پوهې دپاره نورو مؤمنانو ته در سره ورسوي د یوټیوب پاڼه الله مو قدرمن سرلوړي کړه خبره دلته دا د افغان صاحب په کوم یو پسې به وغږېږي نن د موږ ځوانانو د ډمتوب دپاره بریتونه په میډیا کې پرې ایښي دي د ډمتوب دپاره پخوا به پښتنو بریتونه د غیرت دپاره د عزت دپاره د شهامت دپاره د یو بل د وفاداري دپاره به بریتونه پرېښودل نن د پردیو ښځو د بې عزتي دپاره د ډمتوب دپاره د ښځو د ګډولو دپاره خلقو بریتونه پرې ایښي دي اعوذ بالله الله مو سرلوړي کړه ښه راځئ دا ملګري څوک دي ذاکر صاحب مهرباني ذاکر ارماني السلام علیکم قاری صاحب ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام بس قاری صاحب ما خو پوښتنې تاسو داسې موضوع شروع کړی چې زه یو پوښتنه نن لرم نور کله خو نه وي خو د ډېر وخت نه مې په دې اړه کې پرته وه او بس نن ما چې راوې بس چې د وړوکوالي یو رشته وي لکه مثال په طور د وړوکوالي خبره وي که نه اوهو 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 بله ناروا دې پسې را په یاد کړله نو په دې وجه لکه زه پې نارضا م زما د ماما زوی او بس مور مې چې نه دته ورکوو بیا هغه داسې حساب وشو چې کال دوه لکه واده وشو صحیح ده
چې واده کله وشو نو بیا هغه دوران کې هغه هلک بله جینۍ وکړه زما دا خور یې پرېښوده صحیح شو نو زه په دې وجه تقریبا ډېر وخت وشو چې زما دغه هلک د پلار سره ماما مې دی خو لکه بیخي مو سره طبعه نه سمیږي نه ورسره باس کوم مور دې لکه ټول مانه بیا په دې خپه چې هغه سره ته سلوک صحیح ساتم زه یې ورسره د سره نه ساتم آیا زه دې کې غلط یم که نه بیا چې زما خور فریښې ده نو تش لاس او خپې پرېښې ده چې کم دې سره کم مهر و هغه ته د دې سقر اغوستلی په پاکۍ ما ورته دا د دې حق ته اسلامي حق دی دا ولې داسې کړي وایي چې دا یې ترې نه غواړي نو ته ستا په دې کې څه کار دی نو ما یې که په دې هم لږ دغه راته وکړو وضاحت په دې لکه ما سر پلار او مور هم ډېر اړام اغوستی و په دې باندې زه په تفصیل خبرې کوم دا ځای ښه شو چې راپه یاد شو نو عمر جانه دا بیا ما ته رایاد کړي په ماشوموالي کې لور و خور په نکاح ورکول ښه دا بیا ما ته راپه یاد کړي په سبا خپرونه یا بل ورځ خپرونه کې خو اوس به مختصر دومره درته ووایم خور یې تا ته وایم لور یې تا ته وایم که پلار په کوچنیوالي کې په نکاح ورکړي یې یعنې چې بالغه سوي نه یې پلار دې په نکاح ورکړي یې په ماشوموالي کې وړوکوالي کې اوس بالغه سوي یې لویه سوي یې واده دې نه ده سوی او خاوند دې نه ده خوښ بالکل داسې انکار ورته وکړه ورته زه دا نکاح نه کوم دا شرعا تا ته قرآن او دین او پیغمبر حق درکړی ده ښه که د پلار او مور درته وویل چې وزنم دې ورته 10 ورې مې ووزنه ځکه د دوی خو پښتنو وزل ښه زده دي نه که د پلار او مور درته وویل چې عاق کومه دي ورته 50,000 وارې مې عاقه کړه په ماشوموالي کې لور او خور ورکول دا داسې ناروا او حرام کار دی دا د الله په ذات قسم چې د مکې په مشرکینو کې دا عادت لا نه و اما چې تاسو ته ویلي چې موږ د مکې له مشرکینو نه 5 قدمه مخکې تللي یو په دې رواجونو کې د اسلام خلاف رواجونو کې د دین خلاف رواجونو کې په نوروزیانو مجوسیانو کې چا چې د ور عبادت کول چا چې د بوتانو عبادت کول په هغوی کې لا دا عادت نه و چې ماشومه لور او خور په ماشوموالي کې په نکاح باندې ورکړي دا په هغوی کې دا عادت نه و په موږ کې سته دا عادت دا نه اسلام وای نه دین وای امدغه پلار امدغه مور چې په ماشوموالي کې خپل لور په نکاح ورکړي د دغه مور او پلار دی پر امدغه یو ګناه بس چې جهنم ته ورسي دا یو ګناه دا به ډیر کم سترګو ورته ګوري خو دغه یو ګناه یې بس ته چې دی جهنم ته ورسي دا دی دا پاته شری تاسو خور کدي خور چیرې هغه مہر ورته بخشش کړی نو هغه بیا د تا حق نه جوړیږي نه اما د مور په خاطر سي مور درنه خفه نسی هغه ظاهري سلوک خور سره کوي د مور په خاطر باندې مو لیکن نور هغه مہر حق سي دا هغه د خور حق د کوي نه غوښتل نه غوړي نو پروانه کوي صحیح ده صحیح ده جی صحیح ده ان شاء الله بس په دې ما سره لګ دغه کول ډیر چیر نو ما وتی چیر دا ستا حق ته او بل خبره دا ما چې نو کس پکې وې سنو دا سم مسله خو بس په داسې میدان چې ما سره سره په دې خبره باندې روانم چې لکه مثال صحیح ده جی مننه دا مقدرمن که ذکر الله صاحب الله مو سر لوړي کړه فیصل مهرباني تاسو ما اخلاص کې څه پوښتنه لري هو عبدالرشید جان چاته په قهر سوی ده عبدالرشید جان چاته په قهر سوی ده ودي رضي الله صافي السلام عليكم ورحمة الله وعليكم هغه مخکې ما ولیدل یو چاره لیکلي وای خنزیره بعقله یا په خدای قسم دا وګوره خنزیر نه یم الحمدلله حافظ دی قرآن یم په دې سنه کې مې الله کتاب ده الحمدلله په دې سنه کې مې رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دي نو که په دې بیا عقل راته وایي چې خلکو ته قرآن بیانوي نو دا بیا عقلتوب دی ماته مبارک وي خو خنزیر نه یم الحمدلله انسان یم راته ګوره خبرې کوم د ښه عالم زوی یم چې ټول عمر دین او قرآن ته خدمت کړی ده نن مې یو ښه د تره زوی ښه عالم و قاضي و الله پاک دی وبخي الله دې مغفرت نصیب کړي سهار وفات شوی او نن جنت فردوس په نصیب کې خالص الله دې خیر ما د دې ځان خبرې ډیر وخت د خلکو ته نه دي کړي دوستانو د موږ یو داسې عجیبه کورنۍ ده په سوونو ځوانان موږ لرو الحمدلله
د څلورو الله ماشاءالله اولاده ده الحمد لله ثم الحمد لله نو د څلورو ترونو اولاده مو په سوونو یعنی په لسګونو ځوانان لرو د خدای په فضل سره ډاکټران انجینران پروفیسوران قاضیان علما شیخ الحدیثان معلمین انجینران داسې اوس درته حساب کړم ته به حیران پاتې شې قاري صاحب دا کورنۍ حتی د مو په کورنۍ کې سفیران لاسته الحمدلله د دولت سفیران ماشاءالله ماشاءالله نو تاسې ما ته ویلي چې خنزیر نه یم یا زه د داسې کورنۍ یم چې سفیران موږ لرو الحمدلله والیان موږ لرو الحمدلله انجینران ډاکټران پروفیسوران موږ لرو الحمدلله امیران موږ لرو الحمدلله نو الله دې تا په حال باندې رحم وکړي دا تاسې دا چیرې ناست وي الله دې تا په حال باندې رحم وکړي ښه راځه په خیر قاري صاحب ښه دی هی ور وسوځول ښه دا بل ملګری څوک دی دا بل ملګری څوک دی صافي صاحب وایسته قاري صاحب الله دې خوشحاله که جوړ خو یې راته انشاءالله قدرمن سي